نور دم خلاص خلاص غدا پٹ کڑی دی یار دا سڑا دا یار سڑا دا کنار تو یا موڑ نہ شتیر لری کو مارا سڑا دا کنار سڑا دا مارا سڑا نہ شتیر سڑا نہ شتا لری کو تو خپل ورا دس چل از دې خلک تنگ یار یار والا خلکو تا کڑی خبر ته مینه پری گدی یار اس بڑا خراب زمانہ دی خلک بی خی دس تنگ و دس کلی ور دین سب یی وردا نیر مو کو دې کار نہ ستا دی یا نور مستاسو تم خونه پټ کړی و مې نه پېژنه یاره یار مت کړی و لنګ څنګه نه پېژنه یار مو خلا کوس دا ما خونه و نه کوي نه و چې و ګورم یاره نو نه تاسو نه ونی ګل نه یې تاسو په خپل باندې نه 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 څه بس نه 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 دما فرنګ دا وسی درته وایې ډېر دما فرنګ دا یو څه څه فرنګ دا یو دما فرنګ دا یو څه څه کوي وای دا څه کوي کارته کنه نه ما خبره تا کوم نه نه